په موسم کې د بدلون او د خوراک ضرورتونه پوره کولو لپاره د امریکایي پوهنتون په مرسته او د فیصل آباد زری پوهنتون په څېړنه د غنمو د نوي تخم په تجرباتي بنیاد کرونده شوې او موندل شوې چې پیداوار یې هم زیات دی. دوه کاله مخکې واشنگتن سټیټ یونیورسټي فیصل آباد یونیورسټي ته د غنمو څخه تخم ورکړی چې د هغې پیداوار هم زیات دی او هغه د هغې کې د ګرمۍ برداشت هم دی. دو کال هغې هلته تحقیق وکړو د هغې نه بعد نن دلته په زری پوهنتون کې د هغې نمایش لګي چې دلته مونږ وګورو چې د خیبر پختونخوا په آب و هوا کې د هغې پیداوار څنګه دی یا دې کې چې کم خصوصیات کم د پنجاب په نورو علاقو کې لیدلې شوې دي آیا هغه دلته شته که نه. د مقامي اوبو او هوا سره سمون لرونکي او زیات پیداوار لپاره پکار ده چې د غنمو کر هم په ساینسي توګه وکړی شي او دا نوې تخم به په کیلونو کې کرل کیږي چې هر دانه یې بوټی شي. بہت بدقسمتی ہماری کہ ہمارا کسان جو ہے وہ ایسے چھٹا دیتا بیج کا. دا ډیر بدقسمتی ده چې زموږ زمیندار تخم وشیندي. څه تخم د ځمکې د پاسه پاتې وي، څه ځمکې د لاندې شي، څه یو انچ، څه دوه انچه، څه درې انچ وي، څه مارغان وخوري، څه لمر وهي او په آخره کې دیرش یا څلوېښت فیصد بوټی شي او پنځوس او شپېته فیصد تخم ضایع شي. نو ځکه تخم په کرخه کې لګول ضروری دي چې هر تخم بوټی شي. د نوې تخم د کامیابۍ په اړه د خیبر پختونخوا چارواکي وایي نه صرف په خپله صوبه کې بلکې په ټول ملک د غنمو پیداوار په زیاتولو کې مرسته کولی شي. چې مونږه د خپل د خوراک چې کوم پیداوار دی دا به څنګه زیاتو، خاص کر د غنمو پیداوار، او په دې کې چې کوم دی زمونږ دوستان خاص کر چې کوم دی نعمان وزیر صاحب او نور اقرار احمد خان راغلی و وایي شانس صاحب دی زمونږ ملګری د امریکې نه، کونسلر صاحب دی، نور کسان وو ډېر راغلي وو، دوی پکې خبرې وکړلې. مونږ چې کوم دا نوی تخم لګو دا مونږ ته امریکې یوه یونیورسټۍ ده، هلته وایي واشنگتن سټیټ یونیورسټي پولمن کې هغه واقع ده. هلته کې زمونږ ملګری دی، یو پاکستانی دی، پروفیسر صاحب دی، د نعمان وزیر صاحب دوست دی چودھری صاحب، هغوی چې کوم دی کنه مونږ سره په دې کې هیلپ کوي، مرسته کوي مونږ سره او یو کولابریشن کوو چې مونږ دا تجربتي طور باندې اوس دا غنم نوی قسم دی لګوو چې د هغه پیداوار په نورو ځایونو کې چې زمونږ کوم پیداوار دی هغه دوه ګنا دی، بلکې د هغې نه هم زیات دی. نو دا ډېر یو نوې خبره ده او امید دی چې زموږ صوبې دپاره او پاکستان دپاره به ډېره د فایدې وي. د زراعت ماهرین وایي د خوراک پیداوار زیاتولو لپاره که په نوي تخمونو تجربات پکار دي نو ورسره د زمیندارو پوهه هم ډېر اهمیت لري چې په ساینسي کچه کرونده وکړی شي او د خپل محنت په بدل کې د فصل ښه پیداوار او ښه معاشي ګټې ترلاسه کړي. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.